السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنو دوستانو هیله ده چې جوړ او روبه است ګران دوستانو نن له ویني ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل له لارې حاضر شوی یو درنو دوستانو په دا ویډیو کې موږ تاسو ته وسو څنګه تاسو کولی شئ د خپل د یوټیوب ویډیو لپاره جوړ او مکمل تمنیل پیدا کړئ او هغه په خپله ویډیو باندې ودروئ. دوستانو د دې لپاره ما ستاسو لپاره یو اپلیکیشن راوړی دی چې د هغه نوم دی کینوا دی. دا اپلیکیشن دوستانو ما به تاسو ته لینک په ډسکرپشن کې اچولی، تاسو دغه ځای کولی شئ چې ډاونلوډ کړئ. دوستانو کله چې تاسو دا ډاونلوډ کړئ، پر دې باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به دا راخلاص. درنو دوستانو دا ډېر ښکلی اپلیکیشن، تاسو په اسانۍ سره لوګو وي دلته تاسو لرلی شئ. دوستانو موبایل ویډیو لوګو، همدارنګه انسټاګرام پوسټ، د یوټیوب چینل آرت، دا لپاره دوستانو یوټیوب چینل تمنیل، دوستانو ډېر یور سټوري، ډېر ښکلی اپلیکیشن دوستانو. په ډېر اسانۍ سره تاسو تمنیل لوګو دا جوړولی شئ. دوستانو تاسو دلی شئ دوستانو چې جوړ لوګو وي مونږ دپاره دلته دا دي ستا دوستانو ته ما خپله لپاره دغه لوګو جوړه کړه. دوستانو ته تاسو دلی شئ ډېر ښکلی دا دوستانو ټیکنیکل افغان، تاسو دلی شئ ټیکنیکل افغان پښتو، دا ډېر ښایسته لوګو دوستانو. په ډېر اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې لوګو او تمنیل له یوټیوب چینل لپاره جوړ کړئ. دا د لوګو لپاره دی دوستانو، دا یو چې تاسو ویل دامینه دوستانو جوړ لوګو وي چې تاسو کولی شئ ما در اخلاص کړه خپل نوم ته. دوستانو زه دغه لوګو تاسو لپاره درښیم چې داس ته بیا خپل اړوند هغه لوګو سرچ کولی شئ. دوستانو دا پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته راسئ پر ایډیټ باندې کلیک وکړئ. ایډیټ باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو خپل چینل نوم یا هر څه چې هغه تاسو ورکړئ. دوستانو کله چې تاسو هغه ورکړئ، بس دا دی دوستانو ستاسو لپاره به جوړ شي. دوستانو تاسو دلته څه به دا ایسته کړم، دا دوستانو ډېر اسانۍ سره جوړ لوګو ده. تاسو بیا ډاونلوډ کولی شئ دلته، دا باندې کلیک وکړئ ډاونلوډ کړئ. زه به تاسو ته ما تاسو لپاره د یوټیوب چینل لپاره چې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ ما د تمنیل خبرې کړو، نو زه به تاسو ته هغه وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل د یوټیوب د چینل لپاره چې کله تاسو ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کوئ، نو هغه لپاره به تاسو داسې وکړئ چې د دې څخه استفاده وکړئ او جوړ او ښکلی ښکلی تمنیل د دې لپاره تاسو کولی شئ پیدا کړئ. نو دوستانو هغه لپاره به تاسو دا راشئ دلته، به تاسو کلیک وکړئ، دلته به تاسو هغه پیدا کړئ، دا د یوټیوب تمنیل، پر دې باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو کولی شئ هر اړوند خپل موضوع اړوند تمنیل سرچ کړئ او هغه پیدا کړئ. دوستانو بیا خپل هغه لیکنه ورته وکړئ. دوستانو زه به دلته تاسو ته وښیم چې څنګه تاسو دا تمنیل جوړولی شئ د خپل د یوټیوب لپاره. ډېر ښکلي تمنیلونه دوستانو په کښې کړي دي چې په ډېر اسانۍ سره تاسو کولی شئ هغه مال جوړ کړئ او ډاونلوډ کړئ او خپل د یوټیوب پر ویډیو باندې ولګوئ او هېڅ کاپي رایټ هم نه پرې راځي دوستانو. نو زه به تاسو ته راشم جوړ دي. دا ځینې داسې فری دي دوستانو، داسې فری دي دلته نشته جو، ځینې چې هغه بیا په پیسې غواړي، امان غواړي، خپلې پیسې به تاسو ورته انتخابوئ، نو بیا تاسو کولی شئ چې هغه جوړ کړئ دوستانو. نو زه به راشم دلته به پر زه به هغه سرچ کوم دوستانو، سرچ کوم بیا نه فلحال، خو زه به تاسو ته یوه تمنیل جوړ کړم چې هغه به څه ډول دغه یو به تاسو ته راوړم دوستانو. بلکل دغه یو به تاسو ته راوړم دوستانو. پر دې باندې به زه تاسو ته هغه تمنیل جوړ کړم چې څنګه تاسو کولی شئ دا خپل تمنیل جوړ کړئ. دوستانو دا جوړ تمنیل دی، ما تاسو کولی شئ دلته خپله هغه لیکنه وکړئ. نو زه به لیکنه دلته وکړم دوستانو. نو درنو دوستانو دا ما لیکنه وکړله، زه بیا اوس دلته ولګوم دا دوستانو اسانۍ سره ما ولګوله. هر څه تاسو کولی شئ چې په دل کې دوستانو دا مو لیکنه وکړله، همدارنګه بس به راسو. زه به دلته یو بله دغه هم ورته اپلوډ کړم دوستانو ته، بیا ویډیو به سټاپ کوم چې هغه زه اپلوډ کړم دوستانو، بیا ویډیو غټیږي. نو دا دی درنو دوستانو، کله چې تاسو دا ورکړئ نو دا به تاسو دا جوړ تمنیل دی دوستانو. ما په اسانۍ سره بیا تاسو کولی شئ درنو دا لیکنه تاسو کولی شئ دلته ډول ډول سټایلونه ورکړئ دوستانو. زه بیا تاسو ته وښیم په ډېر اسانۍ سره، بیا تاسو کولی شئ دا کلر یې ورچینج کړئ. دا دی دوستانو تاسو دلته سپین کلر ډول کلر چې تاسو غواړئ ورکولی شئ دوستانو. همدارنګه دوستانو دلته تاسو راشئ دا دا ستاسو دغه لیکنه تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره دې ته نوي سټایلونه ورکړئ دوستانو. زه به تاسو ته وښیم دوستانو. نو تاسو دغه دغه کینوا دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او بیا په اسانۍ سره تاسو کولی شئ دغه خپل دغه لیکنه او دغه کوم سایز چې دي دا تاسو ورته برابر کړئ. دا دی دوستانو هغه لیکنه چې هر ډول تاسو غواړئ راوستلی شئ. دا
نو دا را ډاونلوډ کړئ او د دې څخه استفاده وکړئ دوستانو. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې دوستانو، او زما چینل سره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې بل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي دوستانو. نو مننه چې ویډیو مو وکتل. الله مو مل سره وخت مو سپارمه. او دوستانو بخښنې سره ما تاسو دا طریقه نه وښودله چې څنګه تاسو کولی شئ چې دا ډاونلوډ کړئ د خپل، دلته به تاسو راشئ پر دا باندې به کلیک وکړئ، تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، پر دغه سیو ایمیج باندې دلته به راشئ، پر سیو باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو پر سیو باندې کلیک وکړئ، دا د دوستانو دا ستاسو دپاره په اسانۍ سره ډاونلوډ شو، خپل د ګیلري ته به دا په اسانۍ سره ولاړ شي دوستانو. نو ډول ډول ډېر ښکلي ښکلي ډیزاینونه په کښې کې دي، تاسو دا ډاونلوډ کړئ او دې څخه استفاده وکړئ. نو زه به تاسو ته راولم دوستانو کوم دوستو دوستانو دا دي دوستانو، زه به تاسو دلته راولم چې موږ کوم ډاونلوډ کړئ. دا دي دوستانو، دا دي په جوړ دي دوستانو په اسانۍ سره. زه اوس فیلحال دغه ورته وي تمنی دا ډول پیدا کړئ، په ویډیو ولګوم، زه دغه تمنی اوس ورته لګوم دوستانو. ویډیو مو خوښه شوې دوستانو، چینل سره سبسکرایب کړئ.